د جادو علامات څه دي؟ جادو چې کوم عام غټي غټي نښې دي هغه څو دي؟ هغه څنګه کېږي؟ انسان سره څه کیفیت کېږي؟ د جادو چې کوم دی هغه ډېر زیات علامات دي، خو یو څو مختصر مونږ بیان کوو انشاءالله چې ویډیو اوږده هم نه شي او مختصر علامات مونږ بیان کوو. د جادو د ټولو نه غټ علامت دا دی د انسان به 24 ګنټې زړه تنګ وي. دویم علامت دا دی ته به غوسه په نه څه خبره غوسه ورځي. دریم علامت دا دی چې ده ته هر ځای کې هغه سر باندې بوج راځي او هر ځای کې به دله زړه تنګي او غوسه به ورځي. څلورم علامت دا دی چې بعض د انسان په بدن کې ستنې والی کېږي، ټپونه غونډه کېږي. پنځم علامت دا دی چې بعض د انسان په بدن باندې نشانونه جوړېږي، مختلف قسم نشانونه جوړېږي. دغه رنګ نور علامتونه هم شته، خو بل علامت دا دی چې د انسان په بدن باندې کله کله کپړې هم شتېږي. کله کله داسې کپړې وشتېږي ته که چا پې تیزاب وړولی دي، تیزاب ورسره کپړې سوری سوری شي، نری نری سوری وشتېږي. بل علامت دا دی، غټ علامت دا دی چې د به د دیني طرف ته هغه ذهن نه ځي، دیني طرف ته به رجحان نه ځي، چې چېرته دی په مانځه کې به پیله صف کې ودرېږي، د ده به زړه تنګېږي او د بلکل زړه بوټ وځي او راتښتي به. دغه رنګه د مونځ اودس نه هم زړه نه کېږي. دغه شان چې کوم دی دی کور کې وي، کور کې د باندې د خپل خلکو مطلب ښځه وي یا رونه خویندې وي، مور وي، پلار وي، دغې خبرې په ده باندې بدې لګي. سمه خبره هغه کوي، د په دماغ الوزي نو غوسه ورځي. بل یو علامت دا دی چې د ورسره بي پي به های کېږي، بلډ پریشر چې کوم دی هغه به های کېږي، مخکې سره به هایپر کېږي. بل یو علامت دا دی چې د ښځې خاوند منځ کې به اکثر نفرت وي، جدایي به راځي، په نسه خبره دې پورې طلاق پورې به خبرې ځي. اکثر دا علامت هم کېدي چې د بعضې خلکو خېټه ورسره مطلب معده یې ورسره نیولې، معدې نه ډېر فریادونه کوي. د بعضې خلکو د جادو په وجه باندې غاښونه نه ټیټ کېږي، کله یو غاښ درد کوي، بل کله بل کې درد کوي، بل دغه کېږي. او زیاتر د انسان چې کوم دی دا سترګې او روزي دا ګنګس وي، مطلب دا درد کوي او سترګتي نه شي. بل علامت دا دی چې د شپې دي لګېږي، د ټول بدن هغه خوږېږي، داسې به خوږېږي ته یو که چا خوږي مطلب د ما چا ټپونه راخي، د اوښې دغه یا چا په کوتربان خټه کولی دی او بدن یې ورته ښه وهلی دی. نو دغه علامات دي. علامات نور هم زیات دي چې نور څومره هم بیانوم زیات دي علامات، خو به هر حال که دا علامات چا کې وي نو د دې لپاره تشخیص طریقه دا ده چې تاسو یو ګیلاس اوبه راواخلئ، په هغې باندې 11 پیره سوری ناس صورت ووایي، قل اعوذ برب الناس ملک الناس تر اخره پورې. هغه اوبه اول چک کړئ، بیا هغې نه بس 11 پیره پیدا ووایي، هغې نه بعد دا اوبه 15 منټه صبر وکړئ، 15 منټه پس دا اوبه بیا راواخلئ، بیا د اوبه هغه چک کړئ. وګورئ که خوند تریخ وي یا پیکه وي یا څه وي، خوږ وي. که دغه درې علامات وو تاسو بیا کمنټ کې مونږ ته میسج وکړئ، انشاءالله طریقه به ته مونږ بیا د علاج وغواړو انشاءالله العزیز. که بیا هم څه مسلې مونږ انشاءالله په دې باندې دویمه ویډیو جوړو، د پارټو په شیر کوو، تاسو د هغې انتظار کوئ. بعضې کسان زمونږ د موبایل نمبر غواړي، زمونږ موبایل نمبر یوټیوب چینل کې شته، مفتي فیصل 034. مونږ اکثر د یوټیوب چینل چې کوم دی هغه په ویډیو کې مونږ مینشن کوو، تاسو دغه ته پلی شي، دغه کې زما نمبر پروت دی. نو کوم ملګري هم رابطه کول غواړي، وټساپ نمبر تاسو په دغه رابطه کولی شي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.